مودی وشوی د خپل ځان او رکی ملالا مودی وشوی د خپل ځان په درکی ملالا د وخت د سلی شګی می وجود پنا کوي ز جوړ چرته په دشت کې سړکی ملالا منم چې ز کلا کلا تیر شمل خدا منم چې ز کلا کلا تیر شمل خدا هو خیر دې گزاره کوه حلک یا ملالا ما پو اکڑا دا سچل دے دا ولی پتند کی ملالا ایز خود مرغیو بیلتون ہم نشم زغملے دا چادر تویل چی پزڑک لکی ملالا رگونو کی میوین منجومن دا ربطار نکڑی وخل بیروخیو پسٹک یا ملالا او زخم د یو چا په انتظار شپې تیروما او زخم د یو چا د زړه ملکی ملالا وجود می په ظاهره سلامت ته خو ما خوري د ننه د احساس ته وینو ډکی ملالا منم چې زه کله کله تیر شم لخده خو خیر دې گزاره کوه هلکی ملالا او زه هم د یو چا په انتظار شپې تیروما او زه هم د یو چا د زړه ملکی ملالا وجود می په ظاهره سلامت ته خو ما خوري دننه د احساس ته وینو ډکی ملالا.